دی جنینا ما علیز سہرا چی پا یوٹیوب باندی 1.5 ملین سبسکرائبر دی او پا ٹک ٹاک باندی تقریبا 2.8 ملین فالوورز دی پا سوشل میڈیا باندی دا خبر سرکولیٹ کی گی چی دی ویڈیو لیک شوی دا او خلق چی کم دے دی نیوز نخوندون اخلی او سو کوئی چی لنک سینڈ کا او سو کوئی چی ویڈیو سینڈ کا او فلانا او ڈنگلا علیز سہر یو نیوز چینل لا بیان ورکڑو ما یو الیک سرب مینا کولا غو مال چې کم دې ماته به ویل چې زه به تاسو سره واده کوم او ته زما خوښې فلانه وډینګلا زه په دې شرط ستا مینه منم چې دا ډرو ده الله به تاسو سره واده کوم چې کله ته زما ډیمانډز ومني هغه ورته چې کم دې غلط ډیمانډز وکړ او لیزا سیر چې کم دې دې کم کلتیا کې راغه او دا یو کم کلتوب حرکت یو کو او چې کم دې د مینی پروف یې والا په ویډیو کال کې ورکو او چې کم دې د الیک تنه غلطه فائدہ واغشته او به تنه غلط ډیمانډونه کول چې ما سره دا کله مال پیسې راغلا فلانه وډینګلا او د دې جینې عزت چې کوم دی په ټول پاکستان کې خور کو دی ویډیو کې پاکستان جنو کو د پر ور کې غټ میسج پروت دی چې مینه اسم نشته دی مینه بالکل جایز دی کوي چې الیک تاسو خوښي لا تاسو د الیک خوښي سمپل یو خبر ورته کوي چې رشتہ رولېږه کما کې نو رشتہ رولېږه مور پلار ته مو خبره ختمه خو دا کومه غلطي مه کوي چې د خپل مینه شوکول د پر تاسو به ګنده ډیمانډونه د الیک پوره کوي او خپل مینه شوکول د پر پر داسې کوي د دنیا چې کم دی د مکافات عمل دی چې سکه اب در سره کیږي جیسا کروګه ویسا پروګه تاسو د دې د عزت خیالونه ساتلو تاسو ری ویډیو راغه تا بلته شیر کا غ بلته شیر کا بلته شیر کا اچ سمره کتل کی ګنا به تاسو ترسي او ګنا به تاسو ترسي او تاسو روم دکی استا خور او مور سره د سوشي او بل کس د کرن ویډیو غن شیر کی پتا به سنگ لګي دل خپل په ذهن کې اسی او 5 منټه پر دا سوچو کې او تاسو د بل عزت خیال نه ساتي هغه نو غلطی شو انسان دی او تاسو د غلطین چې کم دی خوندونه اخلي او بلته شرګوي خنداګانی کوي دا خو الله پاک په قرآن مجید کې فرمایلی دي چې تاسو په دنیا کې د مسلمان باندې پرده واچوي نو زه به آخرت کې په تاسو باندې پرده شوم نو د ټاپ ټرینډینګ نیوز نو خدا صفا پته لګي چې تاسو په علیزې سحر باندې اور پرده اچوي نه ټول پاکستان کې چې کم دی او ټاپ ټرینډینګ چې کم دی علیزې سحر ده نو دینه دا ظاهریږي چې زموږ ټول پاکستان عوام چې کم دی کنه د ذهن نخلاص دي ځکه یو اسلامي ملک کې داسې یو غلط نیوز چې په ټرینډ باندې رواني او هر څوک دا وی چې مړه دا ویډیو راکو د 15 دین امید لګوي چې دا کوم به سمره روستي وي او دا مسلمانان به سمره ګننګار وي لیک میچور شي ځان کې عقل راولي او دا ګنا کارونه مکه وي خلک ځان پسې مخندوي د جنکو د عزت خیال ساتي او جنکو ته ځل بیا وېما چې بی اویر او د چا په خبرو کې مرزي او د خپل او د مور پلار عزت خیال ساتي والسلام الله پامان.